الرحمن الرحیم ګران مینوالو دی وخت کې په بونیر نګرای کې موجود یم د علی رحمان په دکان کې علی رحمان میډیکل سٹور دی علی رحمان چې کوم دی نو اعلی تعلیم یافته انسان دی ایم اے پښتو یې کړی دا ډیر خوږ آواز لري الله تعالی والا ډیر خوږ آواز کې خواږه چولی دی علی رحمان سره به دوه خبرې السلام علیکم علی رحمان وعلیکم السلام علی رحمان څنګه یې خیر دی طبیعت ښه دی مینوالو علی رحمان ډیر ښکلی آواز دی او په ویټی خبرم کله نه کله د دوه سګانه مانا شیر کیږي نو زه غواړم چې علی رحمان سره دوه خبرې وکړو علی رحمان موږ ته او تاسو ټولو ته به س شعر س غزل س ډالم کی علی رحمان س شتره سره استاد ټپایزی ما اوریدلې دی او کوئی بي ټي خبر باندې تاویلې ډېری مزیدار دا غین راته وسو وای د خدای ساده راغړې وزا تیری گشپا راغړې وزا په حوصله راغړې وزا کمر بندونو می پخته خوړلې دی نا زمنګ ډیرا غریب دا لالی استا سخو خاندا کوټم تور پلوګی دا ماتا تکیا ش دیوال ډډا تور وینا زګنا قاتل مرور دے من غریبان د هغو زور دے وسمه پسرو لمبو کې کور دے جرګرا غلی ما سوارا کې ور کوینا دور ذکر زری زری کړم سغم د یار زری زری کړم دی ګران لار زری زری کړم جانا نکور دی غره کې څل جوړو نا بس نور د س کمې منیشتا بس یو د سروغه مې منیشتا دا غستو سمې منیشتا جانان مزدور د سحر زی ما خام رازی نا ډیر ښه علی رحمان علی رحمان دا راته وایي چې س محسوسې ته چې کوم دی ستا فیلډ یم دی نو هغه دکه دی ته سنګینګ هم کې شاعري هم کې پښتو ادب باندې هم پوهه دکان چې دی کوم دی میډیکل سٹور دی ماشاءالله ښه ډېر مزدار چلیږي څه محسوسې لکه مطلب دا دی چې دې فیلډ ته زیات متوجه که نه هغې فیلډ ته زیات متوجه بس دا خو د کاروبار او د پیسو راتلو ذریعه دغه مې شوق دغه دې شوق دی ښه ستا چې کوم مینوال دی د بونیر امازي خوښه ستاسو چې کوم د علاقې دی تا سره خلک ډېره مینه لري ستا آواز هم خوښوي هغې له پیغام څه ورکوي پیغام خو دا دی چې خپل کار شوق چې دی شوق پر ځای تعلیم دی اوکې ډېر مننه مینوالو دا د علی رحمان چې د نګرای بازار کې بالکل چې څنګه بازار ته را دننه کیږي نو د علی رحمان دکان دی علی میډیکل سٹور دی او ډېر مزیدار او هر قسمه دوایان ورسره تقریبا د هر د ټولو کمنو موجود دی علی رحمان یو خوش اخلاقه تعلیم یافته او خوش شکل نوجوان دی او دغه فن دی دغه کې سره شوق لري او دای چې کوم دی د رزق ګټلو د روزا ګټلو ذریعہ دکان چلی اعلی تعلیم یافته لک ته کچته تم نګرای ترالی علی رحمان سره ملاقات چرته چې خوشاله او آباد اوسئ دی الله